تیر کې چې د سره کوم کسانو دوی یو دبره خېس کړ چې دی و نشي حضرت حمزه ورته ویلې چې زما وراره ته تا کنځلې کړې وې او تا په تیږو ویشتې او تا وینې پرې راور کړې وې په دې وخت کې نو د دې خولې نه یو خبره وته حضرت حمزه چې زم د خپل وراره په دین باندې یم خو دا خبره اسې د خولې نه وتلې وه اسې چې دا سړی لږ وزوري ابو جهل په دې وخت کې د ابو جهل ملګري را جګ شو چې د حضرت حمزه مخه ونشي ابو جهل ورته ویچ نه دا مو ملامت وي ملامت زه یم ما دې د وراره وهلې ما دې د وراره ته کنځلې کړې ما دې د وراره ته بد رد ویلې که دا انتقام نه وي اخیستی نو دا غیرتي نه و لکه موږ د خلکو خبره دا پښتون نه و نو دا خبره چې وکړه حضرت حمزه یو سړي ته چې داسې خبره وکړي هغه فارسي کې موږ یو متل لرو وی شمشیر تیز ګردن یې پته نه مې ګوره چې یو سړی درته هغه خبره وکړي یو سړی ګورئ موږ تاسو پښتنو کې چې کله یو قاتل د خپل پلار د خپل ورور د سړي کور ته راشي بس کور ته راغلی خبره خلاص شي نو بیا څه ورته وایي بس نو ځکه چې حضرت حمزه ته دا خبره وکړه حضرت حمزه خپله غلی شو غلی شو چې تواب وکړي لاړلو نو دې ځنه مستقیم لاړو د رسول الله اسلام کور ته او هغه ته ورته ویلې چې وراره ابو جهل مې سم درته ووهلو تا ته چې کنځلې کړې هغه ته مې وکړې ته چې وهلې هغه مې ووهلو تا په سر چې وینې را روانې کړې هغه په سر مې وینې روانې کړې انتقام یې ترنه واخیستو رسول الله سلم ورته ویل چې ګوره کاکا ما دا کار نه دی چې خلکو باندې وینې روانې شي خلکو ته کنځلې وشي خلکو ته بدرد ویل شي نو اخر ته څه غواړې چې دا مې درته وکړه رسول الله سلم ورته ویل چې ما اصلي خبره دا ده چې ته د شهادت کلمه وایي چې اشهد الله اله الا الله اشهد ان محمد اصلي خبره ما دا ده نه نور شان باندې زه خفه کېږم نو پرې خوشحالېږم دې باندې نو حضرت حمزه ویلې چې همداسې دا خبره یې واورېده همداسې ورو همداسې په شاته لوی استلاډو روان شو ځکه د دې شي قبلول یو دم چې د نیکونو او د پلرونو دین ته پرېږدي او داسې یو خبره نه وي قبوله کړې دا ډېره سخته خبره حضرت همداسې په شاته راتلو همداسې روان شو استلاډو خپله قصه کوي چې ویلې د شپې مې خوب ونه شو کړی یو خانه د خپل وراره خبره چې امین او صادق او خیرخوا و تر خپل زندګۍ پورې چې تر دې وخته پورې د دې خولې یو غلطه خبره یو دروغ خبره بې حیا خبره د فساد خبره د غلا خبره دا کې دا خبره د دې خولې نه وتلې په نه په عمل کې نه په قول کې نو یو خوا د دې سړي خبره دا ده چې ته شهادت کلمه وایي بل خوا ته د موږ د پلرونو او د نیکونو دود رواج او د عادت چې کوم یو دي دا پرې خودل ډېر ګران دي وایي دا ټوله شپه په همدې چورت کې وم وی سحر سحر میں الله پاک ذهن خلاص کې او زړه کې مې لاره پیدا شوه وویلې چې بهترین لاره همغه ده چې کوم یو زموږ وراره صادق او امین اختیار کړې ده بس بهترین لاره همدا ده نو سحر ورغلمه او ورته مې ویلې چې پرون خبره چې دې کړې وه یو ځلې بیا راته وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم شهادت کلمه راته تکرار کړه اما د شهادت کلمه ولوستله د حضرت حمزه ایمان ناوړل د مسلمانانو دپاره یو غټ کومک کو ځکه چې د په موجودیت کې کفارو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې مستقیما تعرض نه شو کولای نو ډارېده ځکه چې پوهېدل چې اوس همزم دی هلته ابو طالب هم ملګری دی دلته ورسره نور خلاقه هم شته نو دا خو ډېره مشکله ده نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مسلمانانو ته څه لږ کومک غوندې شو او د دوی لږ هغه خپل هغه را جګ شو دې نه بعد ځینې کتابونو سیرت کتابونو لیکلي صرف درې ورځې بعد غالباً دی ویلې چې دی سه شنبې یا دوشنبې په ورځ مسلمان شو او د جمعې په ورځ یا پنجشنبې په ورځ حضرت عمر بیا مسلمان شو صرف درې ورځې بعد ابو جهل په مطاف کې د بیت الله شریف سره خوا کې ناست و نو ځوانان هم ناست و په دې ځوانانو کې حضرت عمر هم ناست و نو د ابو جهل داسې خبرې وکړې چې د خلک یو دم رانی شکي یو دم په احساساتو باندې راولي چې یو څوک ځوان پیدا شي او رسول الله صلی الله علیه وسلم مړ کړي نو ورته ویل چې ګورئ تاسو ځان ته ځوانان هم وایئ ترزن هم وایئ او باتور هم ځان ته وایئ ځان ته پهلوانان هم وایئ حضرت عمر په باره کې سیرت کتابونه ټول په دې لیکي چې په ټول جزیرة العرب کې تر اوسه حضرت عمر چا نه ورڅملولی چې هر ځای کې به پهلواني وه دی به چې په میدان ورګډ شو نه به سړی بیا را چپه چپه کړی وه دی تر اوسه چا نه ورڅملولی دومره غټ پهلوا دومره تکړه وه ښه باډي الله پاک ورکړې وه نو دیم دلته ناست دی حضرت عمر دا د ابو جهل خبرې چې وکړې تاسو کې ځوان نشته تاسو بې غیرت یو دا یو دا یو دای یو دم حضرت عمر داسې را نشکې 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 چې بس یو دم بس خیز یې کړه او تورې را وایسته چې ودرې اوس تاسو کېنې زه درته سر را وړم همداسې یې توره واخیسته او روان شو په لاره باندې په لاره کې یو سړی ورسره مخامخ شو نعیم بن عبدالله نحام دا یو صحابي و چې ایمان یې را وړی و خو ایمان یې لا ښکاره کړی نه و تر اوسه پورې پټو او دا د حضرت عمر د دې خاندان سړی و دم دی او دا هغه صحابي دی ګوره چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج ته لاړو په معراج کې درې شیان ولیدل
او درې وړه په جنت کې ولید. یو دی حضرت بلال رضی الله عنه د سپلا کو او د سپلو یې کښای واورید. پوښتنه وکړه جبرئیل علیه السلام نه چې دا څوک دی؟ وستا مؤذن بلال دی. دوی مې د حضرت عمر رضی الله عنه کور او جنت کې کومه بنگله چې